سلامونه اورئ که هر ټولو لیدونکو ته هیله منم چې ټول لیدونکو به ښه او صحتمند اوسئ. د افغانستان حکومت د نړیوال بانک په مرسته په هیواد کې د ملي دسترخوان پروګرام پیل کړ چې موخه یې په افغانستان کې د بېوزلو خلکو سره مرسته کول ول. په دې هکله له ښاغلي پوپل حبیبي صاحب سره مرکه لرو. مونی صاحب ښه راغلاست. سلام ټولو ته اورېدونکو تاسو ته. امین صاحب، د ملي دسترخوان پروګرام د پژوا خبري اژانس لیدونکو ته واضح کړئ چې موخه یې څه و، هدف یې څه شی و؟ ډېره مننه. لومړی خو د پژواک خبري اژانس نه مننه کوم چې په دغه ملي رسالت کې برخه واخیستله او د دې ملي برنامې په اړه باندې خلکو ته هغه معلومات چې ضرورت دي او خلک پوښتنې لري او د خلکو توقع ده چې ورته ورسیږي موږ سره همکاري وکړه. تاسو دلته راغلی، دې نه مننه کوم درنه. د ملي دسترخوان پروګرام په څلور دېرش ولایتونو کې تطبیقیږي. دا برنامه د بانک جهانی د خوانه، لکه تاسو چې ویلې، د بانک جهانی د خوانه تمویل کیږي. ټوله بودیجه تقریبا 280 میلیونه ډالر ده چې 286 میلیونه ډالر د وزارت انکشاف دیهات له خوانه تطبیقیږي. او دوه نور ارګانونه چې په دې کې برخه لري چې یو ارګان هاي مستقل دی چې هغه څوارلس ولایتونه، یعنی د څوارلس ولایتونو ښارونه هغوی تر پوشش لاندې نیسي او د کابل ښار د کابل ښاروالۍ تر پوشش لاندې نیسي. باقي مانده 19 ولایته او ولسوالۍ ټولې د وزارت انکشاف دیهات له خوا نه تطبیقیږي. په دې برنامه کې هر کورنۍ ته چې مستحق ده د 3000 افغانیو معادل خوراکي مواد توزیع کیږي چې هغې کې دوه پروټینی مواد دي چې لوبیا، وریجې او اوړه پکې شامل دي. د برنامې په د ابتدایي ډیزاین په اړه که درته ووایم چې دا برنامه د کلیوالو په واسطه کلیوالو دپاره تنظیم شوې ده. معنی دا چې مستحقین خپله د کلیوالو په واسطه موږ ته انتخاب شوي دي. په اوله مرحله کې کله چې د منګه د کمیونټي پروفایل په نامه یا د ولسونو د نیازمندو کورنیو د لیست کولو په اړه باندې ریسروي کوله، نو زمنګ انکشافي شوراګانې متنفذینو، ملای مامانو، ځوانانو په قریو کې زمنګ د دفتر او د ولایتي کمیټه د هر ولایت کې ولایتي کمیټه تر رهبری او تر نظارت لاندې دوی کور په کور سروي وکړه چې کوم کورونه مستحق دي، کومې کورنۍ مستحق دي، کومې کورنۍ عاید نه لري، کونډې دي، یتیمان دي، بېوزله دي او د دې مواد مستحق دي. هغوی موږ سره په دې برخه کې همکاري وکړه، لیستونه ترتیب کړل د خپل کلو، موږ سره لیستونه شریک کړل. د هماغه لیستونو له مخې اوس موږ د هماغې شورا ته د خپلو فامیلونو د تعداد په اندازه پیسې لیږو او هغوی دا پیسې اخلي. یو تدارکاتي کمیټه ورته جوړه کړې ده د انکشاف دیهات ولایتي دفتر ته نظارت لاندې او د ولایتي محلي ادارې ته نظارت لاندې تدارکاتي کمیټه خریداري کوي او هماغه مستحقینو ته توضیح کوي. یعنی د زموږ وزارت نه په مالي مسایلو کې دخیل دی او نه په خریداري کې. دا ټول واک موږ ولس ته ورکړی دی چې ولس د خپل کلي د نیازمندو خلکو دپاره مواد واخلي او تقسیم یې کړي. موږ یوازې نظارت کوو د پروسې د تطبیق، د ښه تطبیق دپاره کار کوو چې دغه مواد او دغه مرستې هماغه اړینو خلکو ته ورسیږي. تاسو مخکې اشاره وکړه چې موږ 3000 افغانۍ په نظر کې نیولي، دا 3000 افغانۍ تاسو نغدې ورکوئ که خوراکي مواد ورته اخلي؟ 3000 افغانۍ انتخاب شوي دي، دا شورا اکاونټ ته ځي. موږ خو پار کلي کې تاسو ته معلوم ده چې په 123 ولسوالیو کې موږ تقریبا 2200 شوراګانې لرو. د انکشافي شوراګانې موږ سره کار کوي. دغه پیسې موږ د هماغه شوراګانو اکاونټ بانکي حسابونو ته لیږو. دا شوراګانې دا بانکي حسابونه خپلې پیسې اخلي او مواد پرې اخلي، مواد ورکوو. نغدې پیسې چاته نه ورکوو په دې کې، او اجازه هم نشته. یوازې هغه مواد چې خپل کلیوالو انتخاب کړي دي هماغه مواد پرې اخلي د محلي مارکیټ نه. مهمه خبره په دې کې دا ده چې منګه په دې برنامه کې د کلیوال په کلیوال سطح او ولسوالۍ په سطح تجاران او دکانداران چې دي د هغې د ملاتړ په خاطر باندې خریداري ټول عمل ته کیږي. یعنی منګه په غټه پیمانه باندې شرکتونو سره د ولایت په سطح یا د زون په سطح یا په ملي سطح باندې قرارداد نه لرو. هر شورا په خپل ولسوالۍ کې، په خپل ولایت کې یا په خپل کلي کې د همدغه مواد اخلي او خلکو ته توضیح کوي. ډېر ښه مونی صاحب.
او څومره بودیجه دې پروګرام لپاره ټاکل شوی او دا پروژه څو فیصده عملي شوی ده په افغانستان کې؟ ټوله بودیجه 280 میلیون ډالر ده. 206 میلیون ډالر د وزارت زموږ د وزارت یعنی وزارت اکشاف دیهات د خونه تطبیقي او باقي مندال ته د آی ډی جی د ارګانای مستقل او د شاروالۍ د خونه تر اوسه پورې مونږ په 34 ولایتو کې نه هاتیا ولسوالیو کې د 655 قریو کې تقریبا 4,40,000 کسان مستفیدینو ته دا مواد ویشلی دي چې د ټوله بودیجه اوسه پورې چې مصرف شوی ده 246 میلیون افغانۍ دي. ډیره مننه. کوم خلک چې د دې پروګرام را بخمن کیږي او د اړمنو خلکو د انتخاب پروسه څنګه به وي؟ تاسو هغه بیوزن سره کومه کوئ چې کونډې دي، یتیمان دي، داسې هغه اساسي هغه معلوم ده که نه معیار منګه ولس کې یو خبره باید واضح کوم چې په دې برنامه د تاریخ نه 90% خلک مستفید کیږي. پاره قریه کې 90% خلک د دې کومکونو مستفید کیږي. د خلکو انتخاب د قریه د خلکو د پوښتنه شوی دی. په زمونږ د انکشافي شورا ملکانو، مل امامانو، ځوانانو په د پروګرام په اوله برخه کې اوله مرحله کې دوی کور په کور سروي وکړله او هغه پور او الټرا پور چې موږ ورته وایو چې غریب دی، عاید نه لري، کونډې دي، یتیمان دي، بېوزله دي، د کورونا د وجې نه اقتصاد ضربه لیدلې ده، هماغه کورنۍ موږ ته د شوراګانو او د کلي بانفوزه خلکو ملکانو خپله معرفي کړې دي، موږ نه دي انتخاب کړي. هر کلی په خپل همسایه کلي ولس کې موږ ته غریب په نښه کړي دي. زموږ په کلي کې دغومره تعداد دغه کورنۍ غریب دي، هغه لیستونه موږ سره دي، د هماغه لیستونو د مخې نه دوی ته اوس موږ پیسې لیږو، هغوی ورته مواد توضیح کوي. ډیره مننه مهین صاحب. په افغانستان کې چې اړمنو کورنۍ سره، اړمنو کسانو سره مرسته کیږي، متاسفانه بعضې وخت دوی ته نه رسیږي، د تاسو هغه اساسي رول به څه شی مثلا دوی سره په دې پروګرام کې تاسو مرسته وکړئ؟ موږ د دې پروګرام د نظارت او د ښه تطبیق مسؤلیت لرو. په دې باره کې موږ درې میکانیزمونه لرو چې د شفافیت تضمین کړي. شفافیت په دې معنی چې هغه اړینې کورنۍ چې په نښه شوي دي مواد هماغوی ته ورسیږي، کیفیت کې تغییر رانشي، په کمیت کې تغییر رانشي، او هغه کورنۍ چې په اوله کې انتخاب شوي دي واقعا ضرورتمند دي هماغوی ته ورسیږي. دې دپاره مخکې مې وویل چې درې میکانیزمونه لرو. لومړی میکانیزم دا دی چې په ولسوالۍ په سطحه باندې موږ خپل ټیمونه لرو، د وزارت مربوط ټیمونه دي، هغوی د خریداري پروسې نه، د توزیع د پروسې نه دوی نظارت کوي. د دې سره څنګه کې ولایتي دفتر یعنی ولایتي چارواکي چې دي، زموږ محلي نهادونه چې دي، نهاد چې دی، دوی موږ سره یو کمیټه جوړه کړې ده، هماغه کمیټه هم د پروسې نه نظارت کوي. دویم میکانیزم موږ 15 نفره مشخصا هم دې لپاره نیولې دي چې هغوی کال سنټر په نامه باندې ټلیفون موږ ورته مهیا کړی دی، هر چاته چې نن توضیح وشوله سبا ته هغوی انتخابوي او دوی ورته زنګ وهي د موادو د کیفیت او د کمیت په اړه باندې هغوی نه پوښتنه کوي، او همدارنګه د پروسې د تطبیق په اړه باندې. یعنی یو 15 نفره دې ته دي چې زموږ دفتر نه ورته زنګ وهي چا چې مواد اخیستي، چې هغوی سره کنفرم کړي او تاییدي کړي چې دا مواد اخیستي دي کنه. بل میکانیزم موږ 2 شمارې لرو چې هغه موږ اخلاصي پریخي دي د ولس لپاره، کوم ځای کې ولس فساد ګوري، بې نظمي ګوري، ناعدالتي ګوري، موږ هغه 2 شمېرې هغوی ته په خدمت کې ورکړي دي چې هر ځای نه موږ سره تماس نیسي او نفر ورته جواب ورکوي، موږ ورته رسیدګي کوو. یعنی دغه درې میکانیزمونه چې عملا فزیکي نظارت دی په ولسوالۍ او قریجاتو کې، یو ټلیفون لاین دی چې موږ خلکو ته زنګ وهو او بل ټلیفون لاین دی چې خلک موږ ته زنګ وهي. دغه درې میکانیزمونه موږ د دې د شفافیت لپاره کاملا فعال ساتلي دي او موږ یې په دقت سره څارو. د ملي دسترخوان په پیل کې د افغانستان ولسي جرګه په دې تاسو سره موافق نه و او مخالفت کوو، حتی د رد کړ. تاسو د افغانستان په قانوني لحاظ باندې دا یقیني ګڼئ که نه؟ یو بس باید زه ورته اشاره وکړم چې په لومړي قدم کې د دې برنامې او د دې پروګرام په اړه صحیح وضاحت نه و شوی. ځینې سوې تفاهمات وو چې دغه پیسې البته د موږ د انکشافي برخې نه راخیستې دي او خلکو ته پې غذایي مواد ورکوو، در حال کې چې دا داسې نه وه.
دا پروژې دغه پیسې چې مونږ اوس د سرخان ملي پی تطبیقو دا پیسې د نورو پروژو نه چې هغه د کورونا د وجنه یا د نورو مختلف مسایل د وجنه پروژې تکمیل شوی نه وي نیمه پاتې وي یا پروژې د پروژې کې پیسې اضافه شوی وي د بانک جهانی په پروژو کې پیسې اضافه شوی وي هغه پیسې جلالتمام جمهور رئیس بانک سره په خبرې وکړلې او بانک دې ته قانع کړ چې دا پیسې باید بیرته ډونر ته لاړې نه شي بیرته بانک جهانی ته لاړې نه شي همدلته د بېوزلو سره چې کورونا ځپلې دي دا لا د مخ هم ضعیف ول د اقتصاد نه اوس کورونا هم پراله نو که دوی سره دا مرسته وکړي نو ښه به شي جمهور رئیس هغوی قانع کړی شول او دې ته آماده شول چې همدا برنامه تطبیق کړي په دې برنامه کې ګوري مونږ درې غټې لاسته راوړنې لرو په دې کده دې تطبیق برخه کې اول خدای چې دغه 230 میلیون ډالر مونږ د افغانستان د اقتصادي سرکل نه د باندې پرې نه خدل چوزي کدا برنامه نه و معنا دا چې د 230 میلیون ډالر بیرته تلل خپل ډونران واخیستل معمول دا چې د پروژې نه پیسې اضافه شي هغه بیرته سي دویمه برخه زمونږ کلیوال دوکانونه ولسوالي په ساته د دوکانونو وړو تجاران چو د کورونا د دغه څپه چې واله دوی اکثرا د دوی دغه سر وړه لګ سرمایه چلله دا د نابودۍ په خطر کې و ځکه چې هغه معامل تجارتي معاملات کم شي او دوکانونه بند او دوی سرمایه نه خلاصېدل مونږ د طرز العمل هم داسې جوړ کړو چې دغه پیسې باید په کلیوال او په ولسوالۍ په ساده چینل شي مونږ غټ قرارداد په ملي سطحه باندې ونه کړو یو تجار سره مونږ هماغه دوکاندار چې په کلی کې دوکان لري هماغه دوکاندار چې په ولسوالۍ کې دوکان لري هماغه نه د خریداري کوو چې دا غوي د ریوینیو جنریټ شي بیرته دا راکړه ورکړه بیرته دوام وکړي او دا غوي د دوکانداري او تجارت بیرته په خپو ودرېږي دریمه مرحله همدغه و چې خلک د فقر او تنګدستۍ او د ژمي وضعیت او په دې سره په ډېر مشکلاتو کې دوچارو دغه 3000 افغانۍ چې اوس وسره کومه کې دا ډېره غټ خبر ده یعنی مونږ 3000 افغانۍ هغه چاته چې غټ ماشونه لري او اقتصادي جوړ د بیت سمورته نه وي ولې هغه کورنۍ ته چې د پورس کې د یو ډالر نه کم عاید لري هغه ته 3000 افغانۍ ډېر غټ څه دي او مونږ دا دوامدار د کلونه د خلکو نه د مسیجونه اخلو چې دا برنامه څومره مفید ده او څومره خلک ترنه خوشاله دي او څومره ګټه رسول د خلکو ما سره د دې ژوندۍ مثالونه شته چې مونږ په کورنۍ چې د شپې د پاره دوی د خوړل څو نه لرو دل مونږ ورته 50 کیلو وړو 14 کیلو وریج او یو من لوبیا یو من نخود او 4 کیلو غوړي او حتی صابون ورته کورته ورول یعنی داغه کورنۍ د زاویې نه دی ته وګوري چې هغه د شپې د پاره څه نه لري او ته دوه مرغټ پکیج ورته په وزل کورته ویسي دا ډیر غټ خبر ده زما په نظر باندې مونږ هغه فیدبیک د کلو نه اخلو مونږ ترازی ډیر مننه مونږ صاحب هم دلته سوال پیدا کیږي او کورنۍ کې چې لاس نه فرې او سلور زره په افغاني به وي تاسو کفایت کوي تاسو په نظر د دې برنامې د تطبیق لپاره موږ مشخص کرایټیریا لرو یعنی مشخصات ورته لرو دلته موږ یو کورنۍ تعریف شوې ده چې کورنۍ څوک ده زمونږ په دې پوهېږم چې زمونږ په کلیوالو یا پولیسوالۍ کې یو کورنۍ 15 نفره 20 نفره ولې یعنی په ماغیو تعمیر کې اوسیږي ولې کورنۍ تعریف شوې ده چې هغه خلک هغه مجموعه د خلکو چې په یو د سرخان سره راټولېږي دا کورنۍ ده زه فکر نه کوم کده و نفر و اته نفرونه یا ماکسیمم 10 نفرونه د زیات اوسي او بلم خبره پکې ده چې مونږه هغه کورنۍ چې اقتصادي خده نسبتا هغه لس صد چې دي هغه سره خو مونږ کار نه کوو دغه کورنۍ چې ډیر زپل شي وي دي او اقتصاد نه لري کندې دي دوامدار عاید نه لري هغه سره مونږ مرسته کوو او د هغه کورنۍ د تعریف په اساس کوو سره چې کورنۍ مشخص تعریف لري چې یو کورنۍ کم خلک دي څومره خلک دي صحیح خلک تشویش لري اندېښنه لري ګویا چې دا پروګرام یا دا برنامه د تیر ځل چې کورونا وایرس او ټول افغانستان او ټول نړۍ پکې بوران ته مخ و کېده چې د کوم فساد وسی تاسو یو اقدامات وسوي زمونږ د خدای رحم د وزارت د فساد په مقابل کې ډیر جدي برخورد کوي او په دغه تیر دوه هفتو کې
منګا ژوندۍ مثال لرو چې فساد خو موږ نه دی پیدا کړی، موږ ته نه دی راپور شوی، ولې په غفلتي وظیفوي باندې تقریبا موږ 11 نفر ته اختاریه ورکړی ده چې غفلتي وظیفوي پکې نور باید نه وسی. همدغه توضیح کې کمواله راغلی باندې هغه خپل ورکړل شوی پلان نشاته و. موږ په دې برخه کې جدي استو. مخکې مې ویلې به تکراروم چې موږ ټلیفون لاینونه لرو، که هر څوک شکایت لري موږ سره دې شریک کړي، موږ ورته په مورس رسیدګي کوو. په زمین کې موږ خپل هم د دې وزارت د خوانه 15 نفره هم دې لپاره کینولې دي چې دغه کسان چې د مواد اخلي د مرستو نه برخمن کیږي هغه سره تماس ونیسي او د کیفیت او کمیت او د پروسې اطمینان ته واخلي. په دې برخه کې موږ د ولس همکاري غواړو، جدي همکاري ته ضرورت دی. هر څوک چې په هر ځای نه کمزه کې سوء استفاده ګوري، فساد ګوري، بیا عدالتي ګوري، موږ سره دې شریک کی که موږ جوابونه ویلې موږ ملامت اوسو، خو که هغوی راپور ورنه که او کمځای کې مشکل و نو بیا د هغوی ملامت دي. موږ ته نه جدي همکاري غوښتنه کوو، موږ سره دې شریک کی، موږ ورته رسیدګي کوو. مننه مهن صاحب. پژواک ته ځینې راپورونه رسیدلي ګویه چې په اوو ولایتو کې وسله وال طالبان یا وسله وال مخالفین دې پروژې سره یا دې پروګرام سره مخالفت کوي، ایا دا رښتیا ده؟ ځینې مشکلات شته دی، ولی فکر کوم چې بیا هم هغه د معلوماتو د ناسم رساوي بحث دی. زه په دې مطمئن یم چې طالبان که دا برنامه دقیقه وګوري او پوه شي چې دا برنامه د څه دپاره ده، څنګه ده، مخالفت به یې ونه کړي. موږ په همدې تلاش کې استو چې هغوی ته دقیق معلومات ولیږو چې دا برنامه د ولس د ګیډې د مړولو دپاره ده، هغه ولس چې د شپې دپاره خپل غذا نه لري هغه سره موږ کومک کوو، سیاسي هدف نه لري او یوازې د دې هدف دا دی چې زموږ ولس چې د دې کورونا له خاطره نور ځپل شوی دی هغوی سره مرستې وکړو. زموږ ټیمونه په دې باندې کار کوي چې د ټولو مخالفینو سره چې د دې برنامې مخنیوی کوي یا مخنیوی کړی دی هغوی سره خبرې وکړي او تفاهم ته ورسیږي چې د ولس هم د ولس د ګیډې د مړولو معنی نه شي او هم د ولس سره کپ نیمې کړي. یعنی دې برخه کې دا 4000 افغانۍ دي، غذایی مواد دي، داسې غټه خبر نه ده چې څوک مخالفت وکړي، ولی هماغه د معلوماتو د ناسم رساوي بحث ده چې موږ زموږ ولایتي ولسوالۍ کې ټیمونه په دې کار کوي چې ټول هغه چاته چې درست معلومات نه لري او د برنامې په مقابل کې درېږي یا خنډ واقع شوی دی یا یې درولې ده چې هغوی ته کافي معلومات ورکړي چې دا برنامه د ولس برنامه ده او اجازه ورته ورکړي. زه هیله لرم، زه امید لرم چې په همدغه روان هفته کې به دا معلومات تکمیل شي او په ټول افغانستان کې کوم ځایونو کې چې اوس موږ برنامه لګه د ځنډ سره مخامخ شوې ده، درول شوې ده، هغوی ته به مخالفین د درستو معلوماتو د رسیدلو نه وروسته اجازه ورکړي. مننه مهن صاحب. تاسو په نظر مشکلات او خنډونه د دې برنامې لپاره څه دي؟ د ژمي موسم دی، یو غټ مشکل موږ دا تخنیکی مشکل دی چې په ځینو ولایتونو ولسوالیو کې موږ انتقالات نشو کولی، ډیره شدیده واوره ده، موږ د انتقالاتو سره یو څه نا څه مشکل سره مخ استو. په دویمه برخه کې ځینې ولسوالیو کې قریو کې د امنیتي مشکل دی چې عملا جنگ دی پکې، یا د انتقال دپاره زمینه نه ده مساعده چې هلته لاړ شي چې هلته موږ مواد ورسو خلکو ته. او یو برخه چې زمونږ بیا هم غوښتنه د خلکو نه کومه د معلوماتو په خپراوي کې ده. زه بیا مننه ستاسو نه کوم چې راغلی او دغه معلوماتو چې موږ همکاري مو کړه چې ولس ته موږ دقیق معلومات ورسو. د رسنیو نه مې غوښتنه ده چې موږ سره په دې کې همکاري وکړي، د فساد په مخنیوي کې، د بې عدالتۍ په مخنیوي کې موږ سره مرسته وکړي، په نښه کې راته شواهد راسره شریک کړي، موږ ورته رسیدګي وکړو. نو انشاءالله چې اوسه پورې جدي مشکل سره نه یو مخ شوي. توقع مې دا ده چې رسنۍ په دې کې ستاسو رول ډېر کلیدي دی، موږ سره په دې معلوماتو په خپراوي کې، د فساد په مخنیوي کې همکاري وکړي چې انشاءالله دا برنامه په دقیق ډول باندې او په ښه ډول باندې تطبیق شي. مننه مهن صاحب. تر اوسه چې دقیق عمل تاسو لرئ چې مثلا په څو ولایتو کې دغه پروژه مثلا عملی شوی او څونه کورنۍ مستفید شوي دې پروژې؟ لږ وضاحت ورکوم. په دې برخه کې دا برنامه په دوه مرحلو کې تطبیقیږي. هغه خلک چې تشویش لري چې زموږ په کلو ولسوالۍ کې ولنده تطبیق شوي، موږ 130 ولسوالۍ عملا
د دغه نه لرو د میثاق شاروندی د چتر لاندې لرو چې هلته مونږ عمل انکشاف شوراګانې لرو. په اوله مرحله کې مونږ دا برنامه په همدغه ولسوالۍ سلودریش ولایتو څلوردریش ولایتونو کې شروع کړه چې مونږ هلته عمل انکشاف شورا لرو چې هغه دا د شروع ده ان شاء الله چې په دې یو میاشت یو نیم میاشت کې به خلاص شي تکمیل بشي. په دوه مرحله کې زمونږ باقی مندی ولسوالۍ چې دي هغه کې مونږ د مارچ نه شروع کوو چې انکشافي شوراګانې جوړې کړو او د هغې نه وروسته د انکشافي شوراګانو په واسطه باندې همدا ماډل د برنامې تطبیق کړو. په څلور دېرش ولایتونو کې اوسه پورې مونږ نه اتیا ولسوالۍ کې او په شپږ سوه پنځه قریو کې دا مواد توزیع کړي دي، عملاً رسیدلي خلکو ته دا پرونی ارقام دي. نن چې څومره ارقام راغلي هغه لا تر اوسه مونږ ته د کلو نه دي راغلي، نو انشاءالله چې دې کې به کافي زیاتوالی راغلی اوسي. یعنی په درې شپېته زره نهه سوه اووه پنځوس کورنیو ته تر پرونه پورې مونږ مواد توزیع کړي دي چې تقریبا که مونږ په یو کورنۍ کې اووه نفر حساب کړو نو څه کم نیم میلیون یعنې پنځه لکه افراد د دې برنامې نه لا تر اوسه اوسه پورې تر پرونه پورې مستفید شوي دي. او په کابل کې څنګه؟ د کابل برنامه د ښاروالۍ د کابل ښار برنامه، البته د کابل د ښار برنامه چې د کابل ښار دی دا د ښاروالۍ په واسطه تطبیقېږي. هغه لا تر اوسه شروع نه ده، هغه مراحل فکر کوم شروع کړي دي او انشاءالله په هغه به په نږدې راتلونکي کې شروع شي. ولې هغه برنامه د ښاروالۍ په واسطه تطبیقېږي، د کابل ښار د ښاروالۍ سره دی، هغه د وزارت نشاب د چتر لاندې نه دی. خلکو ته څه پیغام لري د دې برنامې لپاره؟ یو خو پیغام لرم، متنه غوښتنه لرم. پیغام دا دی چې ولس همکار اوسي په دغه تعمیري برنامو کې، ولس همکاري وکړي زمونږ سره د دې برنامو په تطبیق کې، همکاري وکړي مونږ ته نظر راکړي، مشکلات چې دي هغه مونږ سره شریک کړي، ناسم معلومات خپاره نه کړي. ځکه چې زه کله کله ګورم ځینې کسان ناسم معلومات خپروي چې هغه د اذهانو د مخشولو سبب ګرځي. غوښتنه مې دینه دا ده چې په هر ځای کې دوی د فساد کومه نقطه پیدا کړله، د بېعدالتۍ کومه نقطه پیدا کړله، زه حاضر مدې ته چې وای اخلمه تینه وای اورم تینه ورسیدګي ورته وکړو. مونږ سره دې همکاري وکړي چې مونږ دا برنامه درسته تطبیق کړو. دا د ولس برنامه ده، د ولس د هغه اشد ضرورتونو برنامه ده چې خواړه ورته رسیږي و خواړه نه لري. نو په دې کې دې مونږ سره همکاري وکړي چې مونږ دا برنامه بغیر د فساد نه په ښه ډول تطبیق کړو. ډېره مننه امین صاحب چې مونږ ته وخت راکړو. ډېره مننه ستاسو نه. د کلیو پراختیا وزارت وایي چې په راتلونکو درې میاشتو کې به دا پروژه په ټول افغانستان کې تطبیق شي. تر بیا خیر. آژانس خبری پژواک، انعکاس دهنده حقایق.